يا قربان زما جانانا جانان بلتانا نو پما ودانا ودانا قربان درد هو یا چې تاسو نن جلوانانو پارک ته راغلی یا نو یا قربان خوده نو قربان شمه دې پارک ته تکله کله راځي او په مخ راځي خدا خو لازوان ملاسه مې د دې خرابه ده مې دا مې دې خرابه نيستې بوډا کړم پلارا د یا قربان ډیر زیاتو ګرانو کتونکو راغلی ما فیزا غټ ته ملګرو سره ستاسو ملاقات هم کوم مسر یو ملګری ولاړ دی سره یو څو خبرې ترې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ګرانو نوم دې څه دی د کوم ځای سلیمان مې نوم دی ملم جبی اوسیدونکی ملم جبی خم ډیر زیات خکولې دا ډیر د سیل د چکرو زیدې بیا تاسو فیزا غټ ته ولې رالی نو اصل خبره ده چې دا چا کم زیګی نو هغه سړی ته دومره خپه سړی نه لګی کنه نو بل زیګی ته لکه دغه کوي چې یاره لګال تک نو مخ چې چا خپل وطن کشمیری نو هغه جدا خبره ده هغه خو مسافرای په یو خبره ده کله چوز یو سړی چکر لزی یا اوس مردان ولا په خور ولا ټول ملم جبی ته راځي نو موږ ښکته دی خار ته فکر کوزی کو چې یاره لکه دلته سماول لته حساب کتاب دغه خپل انجایمنت فزاګټ ته هر کال راځي یاره جو بس کال په کال راځو تقریبا زما پروګرام دی یا قربان نو زه هم ډیر زیات ګران مسافر بدی سخپل خپلوان بدی رشتہ دار بدی ملګری بدی هغه به دی وخت موږ د ټي وي په شیشه باندې ګوري په ځلن ټي وي باندې نو زه هم کس غزل سه سندره د لدرځي سه شیرونه درځي ورا سره شریک کی نو شیرونه خو را ډیر زیات راځي خو زه زیات شیرونه را لدا عبدالرحیم روغانی صاحب راځي د دې سیمې ډیر ښه شاعر دی په سنی وخت کې په پښتنه نړۍ کې چکم دی هغه بالکل ان چکم دی لکه په اعلی پای والا شاعر دی او ډیر ښه شاعر دی ډیر احساس سره دی زما د شاعری استاد دی دره تو خپل شاعری کې خپل سره لګه لګه کو خو ډیر نه کو
لیکل میکل خپل او لک او لک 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 او ډیر زیات نه فرمان کس کر الت شړشمو تراله شړشمو تلاله شړشمو نراله شیرونه ډیر آسان کړي یاره جینو پاغي باندې خوزه خودشته چې ما پاولنی زل فرمان کس کر او ویډیو وکتا او پښتنو اغله سمره د غور کنو زه ډیر زیات خپه شوم ډیر زیات مایوس شوم چاله کپیرا په دې یوشته مساده کې بیا هم پښتانه چې کم دی لکه د فرمان کس کر باندې مخول کاغه کې دا کولیا شته نه د شاعرۍ او دا پښتانه لکاغه تلاسونه پړقې نو زه ډیر زیات خپه کېږم ډیر زیات پر خپل قوم عوام باندې ډیر زیات مړه دردېږي چې لا په دیو کې لا دومره دغه نه دی راغلی چې یاره ډیر ښه شاعران زموږ په پښتو نړۍ کې شته په پښتو ژبه کې شته نو لکه فرمان کسکر شاعر نه دی هغه هم په کار دا چې لکه مثال په طور زموږ دغه ادب هغه نوم چې کوم دی لکه هغه نه خرابوي هغه خو چغې وایي چې زه شاعر نه یم خو بس دا خلک په ځین خطې دی نو چې شاعر نه دی نو بیا ولې لکه مثال په طور یو بل ادیب ته ولې دا یو دغه ته ولې دا تاسو کې یو صحافي وته ولې و چې یاره ته ماته شعر ووایه بیا هغه صحافي لم دانه د په کار چې لکه یو سړي کې یو کولیا نه او هغه هغه را اسټارټ کړي نو لکه دا ډېره غلطه خبره ده زیاتر خلک زمونږ په دې سیمه باندې داسې دي چې دا سوشل میډیا چې کله راغلی ده نو دې سره زمونږ انتهایی کار وران شوی دی او دې کې څه لمیټ نشته څه سرحد نشته څه ضله نشته که نه خو به چې چا څه ووي او چا څه وکړه نه سینسر بورډ شته په کار دا ده چې د پاکستان کې سینسر بورډ وي هغه دې سیزونو ته پاملرنه وکړي ځکه چې د دې نه نفرتونه خورېږي هغه چې کم شعرونه وي ظالمې اور خود را باندې خونه بل نه خود کو تاسو یقین وکړئ کالو شو زبی پوی نو شم جدا دې سم بالکل بالکل زما خو پخپره لا ویډیو مال او دغه ویډیو مال نه د کتلې د نن ورځې پوري وې نه ګوري نه نو هغه غنی خان هغه یو شیر دی کنه وې ډیر سیاستونه دي د سر سیاست دا پکې خپل او پردې مګ ور پایتی د سمڅې وا پکې نو پښتانه خاص یو مثال دا چار دی بس چې څوک راځي جو باندې کټوي د چا پکې سمڅې وا لکه چاو ته مارګه ډیر کړه کچا ورته کما کړه جو بس هغه پښتانه هم لکه ټول کانه دی وا واکې او بس صرف په روح ژوند دي پښتانه قسم په خوده کې د شعور لکه زده ځان خبره کمنو لکه هم صرف د روح ژوند دی صرف ځان پیژنو نور علاوه زمونږه څه پیژنګلو نشته د یو بل سره څه خلوص نشته د یو بل سره څه اخلاص نشته د یو بل سره محبت نشته صرف کرکی دی او نفرتونه دي او په پښتنو په خټه کې لړلې شوې دي او دغه په مخه د شیرونه ویل کیږي چې بس کرا بند کده ګیلو مانو کتاب جانان نو اوس لکه عبدالرحیم روغانی صاحب دغه د شاعری زبر تاسو ته شیرونه وایم چې لکه پاغي باندې حد دی لکه زنه وایم تاسو په خپل چې کم دی دا فیصله وکي هغه څوک نه پیژني پښتو کې دوه کسان نه پیژني او فرمان کسکر ملام پیژني امیم پیژني خان هم پیژني غریب هم پیژني بس اریان شو یار د روغانی صاحب تاسو چې شاعر دی او ډیر ښه شیرونه دي نو زه خو هم کدا غا شیرونه در سره شریک لنو ډیر خبر خاجدا عبدالرحیم صاحب یو کلام بز تاسو ته وایم وای روغ خپې چې د شیشل نو د سر علاج پکار دی ٹھیک روغ خپي چې د شیشل نو د سر علاج پکار دی روغ وګونه چې کانه شي د نظر علاج پکار دی وای مریضانو کو خيار شوی نو په دې باندې به پوه شي چې د خپل علاج نه مخکې د ډاکټر علاج پکار دی او چې په کم بدبخت کور کې روغ خزه پیریانې شي حکیمان وای په دې کور کې بیا د نری علاج پکار دی او چې د دفتر کلرک بابو پر رشوت باندې اخته شي په دې بابو خياران وای چې د افسر علاج پکار دی او چې ټول خلک د وطن شي بیرې واجه روغانیا نو دغه سي پاستر خلکو بیا پاستر علاج پکار دی اے خالقہ په عزت عزت کې زمونږ بی عزتي وکړه څه خبره نه ده نه څه دغه ما کړه ډاکټر پکې لکه وای لګ می په ناروغ صورت دا پور ارمان کې خدای ما ډاکټر کې او ناروغ ډاکټران کې نو د ډاکټرانو دم پکې ماشاالله ښه زبردست دلی وکړه ډاکټران مې پوه شوی تاسو کار څه کوي جی زه په خپل ټیلری کوم واسکټو کار کوم جی ټیلر صرف واسکټ صرف واسکټ جوړوم جی خو واسکټ په سرټ کې جوړه خو واسکټ نن سبا خلو 1800 2000 روپیا خلو صرف سلای کپڑے سره نه نه کپڑے سره نه ټیک نو تاسو واسکټ چې دی بهر لنخړم رسی بار ته هم زین تاسو واسکټ چرته بهر تلې یار نو بهر دسی اکثر څوک راشي د بهر ملک نه نو بس موږ دسی دغه راکې چې چاله واسکټ کړم اغه یینو لکه نور دسی دغه نه دی لکه موږ دلته کې بس ٹھیک غریبی دا لکھا ہاں غریبی دا جی بالکل آو صحیح صحیح نا پیو پسی یو فری ورکے کنا نو آگا خود نشو کنا آو کنا سلامون دعا گانے چاہتا بڑان دے کہ جزا کچھ مینوال دے وقت کے منگا دے ٹی وی پشی شبان دی گوری
نو سلامونه خو می د ټولو نمخ کې کم ده به وسه خلکو ته دي چې اختر راغل دي اغه ډیر خلک په کې دي چې کې دي کپڑے بم پاتی او لکه دغه بغه چکرم پاتی اغه خپل بچی به هم لکه مثال په تور لکه دغه نو د ټولو نه زیات په دلو دلو په کروڑاو سلامونه می چې کم ده اول اغه ته دي دویم می چې کم ده کم چې زمنګ د دې ملک نه بهر دي زمنګ د دې ملک ته خاصتا کول د فار د دې ملک ته مستقبل د فار په بهر ملکونو کې ژوند تیرې او سخت تیرې بلکل لکه ډیره سخت تیرې د مسافری ډیر ګران کار دی نو اغه ته بیا چې کم ده دویم نمبر خصوصا سلام پیش کوم ارمان دې فصله ست دی خيري ارمان ته وای چې لکه به دل مون پوره کو بس ارمان می اخیرانه پزړه باندې دار مان دې کنه چې خوده پاک ته مونږ دې پاسماندګۍ نه خلاص کی امين او خوده پاک ته مونږ په طریقې ته ملکونو سره شمار کی خوده پاک ته نور مونږ د دې زلالت نه د دې مصیبت نه دمه کی واحد ذاتی می څه قسم ارمان نشته د ما مرګري که څوک ګوري ما پیجنې اغه ته بدا پته چې دا سړی چې کومه خبره کوي دا ټیک کوي زما اجتماعي سوچ ته د ټول عوام سوچ می دې خوده پاک ته د دې ملک ته نظام دا دې خوده پاک برابر کی مونږ بس سټ په مونږ کې دسه بیټای لنه خلق نه یو خو نظام نشته نو چې نظام نه کنا نو بیا هغه کې کوم دی لکه سړی بس ترقی وکړي بالکل همداسې ده بل با وای وای چې پکې نشته دی اصول او ترتیب ځکه مې خپل کور راته ځاندان جوړ شو او د کور هر یو تن مې کور ته کور نه وای ځکه مې د کور پاکستان جوړ شو نو بس دغه خاص دغه په من کې چې لکه مثال ډیره زیاته مهرباني ډیره مننه شکریا جی ډیره زیاته مهرباني دا ملګری نور ملګرو سره ماشومان سره تاسو ملاقات کوم سره اوسه